د ښار جوړونې د شپږو جګپړو مامورینو په تړاو د ولسمشر د پریکړې تود هرکلی. شش نفر که متهم به فساد گسترده اداری بودند وظیفهشان به تعلیق آورده شد. د وسلوالو طالبان لخوا د خلکو له کورونو څخه د سنګرونو استفاده. برام پدید که مردم نگران بودن مساجد اگر نگران نباشن ما از تمام امکانات خود کار گرفتیم از قوی مردم و از حمایت مردم. او پا سعودی عربستان که وجومات تنیک دید زن مرگ برید. الرحمن الرحیم ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن جمعه ده، د روان مریض کال د غبرګولی اتم او د 2015 میلادي کال د مې 9مه نیټه. د خبرونو تفصیل زه زمریاله عباسینیم. قطر ته د افغان ولسمشر سفر لغوه شوی نه دی، بلکې ځنډول شوی دی. د ولسمشرۍ ماڼۍ مطبوعاتي دفتر وایي ولسمشر په کورنیو مسایلو زیات تمرکز کړی او د وزیرانو سل ورځنیو کاري پلانونو دا سفر ځنډولی دی. خو سیاسي کارپوهان وایي چې له پاکستان سره د استخباراتي تفاهم لیک نه وروستي کېدل د دې سبب شول چې طالبان خبرو ته حاضر نشي. ټاکل شوی ولسمشر محمد اشرف غني د شنبې په ورځ د یو جګپوړي پلاوي په مشرۍ قطر ته تللی وی. خو د ولسمشرۍ ماڼۍ د ویاند دفتر سرپرست حمدالله محب وایي د کورنیو بوختیاو له امله دا سفر وځنډید. رئیس جمهور تمرکزش تر موضوعات داخلي است برفعلا. سلسله پلان های صد روزه وزارتخانه ها که شروع شده باید تداوم پیدا کنه. با همین منظور رئیس جمهور سفر خود به قطر به تعویق افتاد. خود ځینې سیاسي کارپوهان وایي پاکستان د افغانستان د سولې په بهیر کې کلیدي رول لري او که دا هیواد ونه غواړي د سولې خبرې به نشونې وي. دوی وایي د ولسمشر د قطر سفر ځکه وځنډید چې د کابل اسلام آباد تر منځ د استخباراتي تفاهم لیک لاسلیک او وروستي کېدل ځنډنی شو. مشکلاتی که در امضای تفاهم نامه امنیتی بین افغانستان پاکستان پیش آمده، این یک از دلایل جدی باشد، به دلیلی که حالا شاید احتمال داره پاکستان طالبان خواسته باشه که در این مذاکره شرکت نکنه، به دلیلی که دولت افغانستان حالا شما شاهد هستین که با واکنش‌های مردم زمانی که روبرو شد حالا انکار کردن از این تفاهم نامه. آیسای پاکستان در اینجا جنگ ادامه داشته و داره. از همین خاطر ما د زدن پاکستان بر پاکستان قطعی رد نمیسازم و این ممکن است. بلخوا ځینې نور سیاسي کارپوهان وایي ښایي ولسمشر په پټه خبرې ترسره کړې وی او اوس چې دا مسله رسنیو ته ورسېده دا سفر وځنډید. متاسفانه سیاست ها همیشه در افغانستان پشت پرده بوده، یعنی واقع امر خیلی معلوم نیست که شاید میخواستن به صورت مخفیانه رئیس جمهور با نمایندگان طالبان به نوعی دیدار داشته باشند و از آنجایی که افشا شد و این سفر را لغو کردند. لوساکل نورا په دې خوا د سولې د خبرو هڅه کېږي خو تر اوسه دې خبرو پایله نه ده ورکړې. د هېواد امنیتي وضعیت او د نټو تړون د غړو هېوادونو دفاع وزیرانو جوړېدونکې ناستې ته په پام سره باید ملي دفاع وزیر ژر وټاکل شي. په پارلماني چارو کې د دولت وزیر د چهارشنبې په ورځ ملي دفاع وزارت ته د کاندید معصوم ستانکزی اسناد ولسي جرګې ته ولېږل. نوموړی وایي معصوم ستانکزی د بل هېواد تابعیت نه لري. بسم الله الرحمن الرحیم. سبان یته مشت کیږي چې د ملي اولی حکومت جوړ شوی دی خو لا هم د حکومت د ملي دفاع وزیر نه لري. په داسې حال کې چې څو ورځې وروسته به په بروکسل کې د ناټو تړون د غړو هیوادونو د دفاع وزیرانو ناسته جوړیدونکې ده، نو دا مهمه ده چې تر هغې نیټې پورې افغانستان دفاع وزیر ولري چې دا د نړیوالو مرستو جذب ته اړین کار دی. په پارلماني چارو کې د دولت وزیر وایي د ملي دفاع وزارت ته د کاندید معصوم ستانکزی اسناد ولسي جرګې ته استول شوي دي او له ولسي جرګې غواړي چې ژر ورته رایه ورکړي. ما روز چهارشنبه رسما به مجلس نمایندگان فرستادیم. از داخل پوهنتون نظامی افغانستان فارغ شد، در پوهنتون و دو تابعیت هم نیستن. اینا هیچ گاهی تابعیت دومی را در بیرون از کشور نداشتن. د ولسي جرګې غړي که څه هم د ملي دفاع وزیر د ټاکلو په اړه بیلابیل نظریات لري خو اوسني امنیتي او حساس وضعیت ته په کتو سره د دفاع وزیر مهم ګڼي. جناب ستانکزی به دلیل از اینکه یک چیره سرشناس نظامی نیستند و سمت های بالا را در وزارت دفاع کار نکرده بودند، یک مقدار نگرانی بین اعضاست و دیده شود که در طول کمپاین هایشان
ای اعتماد را یا ای باور را در اعضای محترم مجلس نمایندگان ایجاد کرده بتانه. مسئولیت هایی که بزرگی که هست باید ای بدوش خود بگیره و نشست های مثل ناتو مهمترین نشست برای مردم افغانستان است که حداقل یک بار دیگر باید ما فکر میکنیم که ضرور هست که جامعه بین المللی ماموریت خود در افغانستان از نو تعریف بکنه و کوشش شوه که در افغانستان نا در کنار نیروهای ما بمانه. که چیر د ملی دفاع وزارت تا کاندید هم ولسی جرګه تایید کړي خو بیا هم حکومت بشپړ نه دی، ځکه همدا اوس دویش ولایتونه ستره محکمه او لوی سرنوالی د سرپرستانو لخوا اداره کیږي. طالبانو په بغلان، بدخشان او کندوز ولایتونو کې د خلکو په کورونو کې سنگر نیولې او تر کنټرول لاندې سیمو کې ماینونه فرش کړي دي. د کورونو چارو وزارت د دې مطلب په څرګندولو سره وایي په دې سیمو کې افغان ځواکونه د پرمختګ په لار کې په احتیاط سره عمل کوي، بلخو ځینې خلک د ملي والی له حکومته غواړي چې د وسلوالو مخالفینو خلاف بریدونه شدید کړي. د هیواد شمال په وروستیو کې د وسلوالو مخالفینو او حکومتي ځواکونو ترمنځ د پراخو نښتو شاهد دی، کوم وسلوال چې لا هم جدي ګواښ بلل کیږي. طالبان تا دیروز راکت نداشتند، بیمیک نداشتند، آوان نداشتند، سلاح دوربرد ثقیله نداشتند. امروز مجهز با این اسلحه است بعد از همی آتش بستی چندی پیش و بعد از این آتش بست خدا خیر پیش کنه که طالبان کدام نو تفنگ دیگر را پیدا بکنند که خود مقام ولایت و قماندانی و شورای ولایتی و نهادهای معتبر دولتی را از اونجا آماج قرار نده. د دې اندېښنو برعکس د کورنۍ چارو وزارت وایي په شمال کې د نښتو شدت کم شوی او طالبان وروسته له دې نشي کولی په دې سیمو کې پراخ بریدونه وکړي. وزارت وایي طالبانو په بغلان کې درانه طرفات لیدلي او په کندوز کې هم په زیات شمېر امنیتي ځواکونه ځای پر ځای شوي دي. کورنۍ چارو وزارت وایي په بدخشان کې پراخ عملیات د اجرا پال کې دي او افغان ځواکونه د وسلوالو د ځپلو لپاره له هر ډول پوځي امکاناتو استفاده کوي. ما از او وضعیت حال برآمدیم که مردم نگران بودن، مساجات دیگر نگران نباشند. ما از تمام امکانات خود کار گرفتیم، از قوی مردم و از حمایت مردم در اوج ما برخوردار بودیم و انشاءالله دشمن شکست خورده که دیگه نمیتونه سر پای ایستاد شود و یا تهدید جدی برای ولایت ها ایجاد بکنه. در خلکو په کورونو کې د وسلوالو میشتیدل هغه څه دی چې امنیتي چارواکي اندېښمن کړي دي. متاسفانه هر وخت در هر موقع مخالفین و دشمنان مردم افغانستان مردم است برقرار میتن. از خاطر بر ما احتیاط شرط اساسی است، زمانه بلکه احتیاط بر ما خیلی مهم است که دقت کرده عملیات های خودم به گونه که لازم است و نتیجه که ما میخواهیم از این عملیات داشته باشیم او را باید انجام بدیم. د کورنۍ چارو وزارت وایي طالبانو داسې ماته خوړلې چې له دې وروسته د سترو بریدونو توان نه لري. وزارت راتلونکی کال د سږني کال په پرتله به امنه اټکلوي او خلکو ته ډاډ ورکوي چې افغان ځواکونه په دې هڅه کې دي چې په هر برید کې د وسلوالو مخالفینو د لاسته راوړنو مخنیوی وکړي. د ښار جوړونې وزارت د شپږو جیکپوړو چارواکو دندې د ولسمشر په امر ځنډول شوي دي او دغه چارواکي لوی څارنوالۍ ته معرفي شوي دي. په دې کسانو تور دی چې په ښاري پروژو کې بډې اخیستې او د ونډو غوښتنه یې هم کوله. د ساختماني شرکتونو ټوله د ولسمشر دا کړنه ستایي او وایي نورو وزارتونو کې هم باید مفسد کسان په نښه شي او له ورته برخلیک سره مخامخ شي. جزئیات یې د اسلام حجاب په رپورټ کې وګورئ. د ښار جوړونې وزارت د شپږ تنه لوړ پوړي چارواکي همداراز نشي کولی له هېواده ووځي. دوی کې د کور جوړولو تصدۍ رئیس احمد نواز بختیاري، د اپارتمانونو د چارو د انسجام مسؤول محمد امین قانع، د ښار جوړولو رئیس احمد شاه همت، د املاکو رئیس محمد امین امین، د پلان او پالیسۍ رئیس انجینر ګل رحیم زیارمل او یو بل چارواکی سید امان سادات شامل دي. این شش نفر که متهم به فساد گسترده اداری بودند، وظیفه‌شان به تعلیق آورده شد و قضیه به سرانوالی معرفی شده. د ساختمانی شرکتونو ټولنه د ولسمشر دا کړه نستایي او وایي نورو وزارتونو کې اهم باید مفسد کسان په ګوته او له ورته برخلیک سره مخامخ شي. دا یو نیک اقدام ده. ډاکټر صاحب باید په نور وزارتو باندې سرخ کاره کی او التم خلک وګوري او پاسد راکش کی محکمې ته هغه او پیغ باندې قانون تطبیق کی. باید داسې معرفي کی چې د هغونو ټول تاوان واخیستل شي. صرف په معرفي کولو باندې کار نه کیږي. که دا معرفي یې کړل یو څو ورځې هغه کیږي بیرته یو برات حاصلوي، ځکه چې نور په نورو مرجو کې رشوت خواره دي. یو شمیر کابل خاریان هم د حکومت دا اقدام استایی. بسیار گام مثبت است که با شرط که پروسه دوام داشته باشه. تنها شش نفر در افغانستان نیست، امیت بابا با شش ها نفر بابا با صد ها بابا با شش میلیون و دو میلیون نفر رشوت خور است.
هڅه مو وکړه چې له هغه کسانو سره چې دندې ځنډول شوي اړیکه ونیسو، خو له پرلپسې اړیکو سره سره بیا هم ونه توانېدو. د اسای ادارې د سرپرست او د هغه د مرستیالانو دندې د ولسمشر په امر ځنډول شوي او د سوداګرۍ وزارت په ګډون ټول وزارتونو ته ویل شوي چې په رقابتي پوستونو کې د لاسوهنه نه کوي. ولسمشر دغه راز د عدلي وزارت ته دنده سپارلې چې د ایسا ادارې د حیثیت د عادې او په دغه اداره کې د فساد د شتون په اړه د څېړنو په خاطر یو کمیسیون جوړ کړي چې په دغه اداره کې د رامنځته شوي ستونزې د حل څېړنه وشي. یک هیئت توظیف شد کې فساد ادارې را در ایسا بررسی و تفتیش کنن. از وزارتخانه و رئیس جمهور به وزارتخانه هدایت دادن که در پوستای رقابتی مداخله نکنن. وزارت عدلیه توظیف شده تا یک طرح را به خاطر تعیین حیثیت حقوقی ایسا آماده کنند. زیاتر امریکایان فکر کوي چې له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو له وتو وروسته دا هیواد یو پایداره حکومت ونه لري. په واشنگټن کې د یو څیړنیز مرکز د تازه نظر پوښتنې پایلې ښیي چې 88% مرکه کوونکي په دې باور دي چې افغانستان به ونه توانیږي د امریکایي سرتیرو له وتو وروسته یو پایدار دولت ولري. اکثره مرکه کوونکو ویلي چې امریکا په افغانستان کې خپلو موخو ته په رسیدو کې پاتې راغلې ده. د ولسمشرۍ ماڼۍ مطبوعاتي ریاست وایي دا یوه نظر پوښتنه ده، خو حقیقت بل څه دی. د افغانستان جګړه امریکایانو ته ډېره ګرانه تمامه شوې او د هرې ورځې په تېرېدو سره د دې جګړې ملاتړ کمیږي. د پیو څیړنیز مرکز په تازه نظر پوښتنه کې له 2002 کسانو نه 85% د ولسمشر اوباما له دې پرېکړې چې د روان زېږدیز کال تر پایه 10,000 سرتیري ساتي ملاتړ کوي او 9% بیا مخالف دي. 45% مرکه کوونکو ویلي چې امریکا په افغانستان کې خپلو موخو ته نه ده رسېدلې. 16% پوښتونکو بیا ویلي چې امریکا خپلو موخو ته رسېدلې ده. مرکه کوونکو په افغانستان کې د اوږدمهال ټیکاو په ټینګښت شک ښودلی دی. 85% مرکه کوونکو ویلي چې لرې ده یو پایدار حکومت پاتې شي. 40% مرکه کوونکو بیا ویلي چې شونه ده افغانستان پایدار حکومت ولري. په همدې حال کې ولسمشرۍ ماڼۍ وایي د 2016 کال وروستۍ نظر پوښتنې غلطې ثابتې شوې. پیش از پایان سال 2014 نظرسنجی‌های در مورد آینده افغانستان منفی بود. اگر بایدتان باشه این نظرسنجی‌ها فقط در حد نظر باقی ماند. این نظرسنجی‌ها میشه اونطور حقیقت یک چیز دیگر است. پیو چې مرکز په واشنگټن کې د یو څیړنیز بنسټ دی چې د ټولنیزو مسایلو په اړه د امریکا او نړۍ د خلکو عامه افکار معلوموي. دا دویم ځل دی چې په سعودي عربستان کې په جومات کې دننه یا ورته څیرمه ځانمرګی برید کیږي. دا نور بهرني خبرونه هم تلک ځن وروسته. د افغانستان سیمنټو د فابریکو مسولین وایي په وزارتونو کې ځینې کسان او نړیوال بانک د خپلو شخصي ګټو لپاره په ساختماني تړونونو کې د پاکستاني سیمنټو غوښتنه کوي. دوی وایي د هیواد سیمنټ ښه کیفیت لري او مقاومت یې هم ډیر دی، خو د دولت د نه پاملرنې له کبله د کورنیو فابریکو کار له ستونزو سره مخامخ شوی دی. په بغلان کې د افغان سیمنټو د فابریکې مسؤلین وایي ځینې کسان په وزارتونو او نړیوال بانک کې د خپلو شخصي ګټو لپاره په ساختماني پروژو کې د هیواد د کورنیو سیمنټو پر ځای پاکستاني سیمنټ وړاندیزوي. قراردادهایی که در بالا امضا میشه، اکثر این همی پروژه‌هایی که در ولایت های ما شما استفاده روی کار گرفته میشه، قراردادهای از این در وزارت خانه چی میشه؟ تکمیل میشه. اونجا کسایی هست، هم در بانک جهانی هست، هم در بخش های یو سی آی دی هست که از اونجا فرمایش میکنن که در این همی پروژه سمنت چرا استفاده شود. چرا سمنت موری استفاده نشه؟ ښاغلی حمیدی وایي له کورنیو تولیداتو سره دا ډول چلند د هیواد اقتصاد ته یو درون ګزار دی. در دیگه کشورها همه چیز هست، ولیکن تاکیدشان ایست که از تولیدات داخلی خود استفاده میکنن. ما تیشه در پای خود میذاریم، از مسئولات دیگر را استفاده میکنیم تا فابریکات خود ما باید سقوط شود. تعداد 1600 نفر کارگر اینجا بیکار شد. دادی فابریکو مسئولین وایی که مناسب انرژی ور ورسیگی کولیشی در شمال ولایتونو ارتیا ور سمت تولید کردی. سپورتی خبرونو هم تلگزن روستا.
د افغانستان د فوټبال ملي ټیم د 2013 میلادي کال د نړیوال جام په ترڅ کې د وی دوستانه سیالۍ په موقع په ترڅ کې د لاوس پر وړاندې د دوه ګولونو په تر سره کولو سره برلاسه ده. دغه سیالي چې نن تر سره شو په کې په د سپورت د مهمو څیرو او د افغانستان د نوي لوبډلې څو مهمو څیرو دوه ګولونو وهل چې په دې ترڅ کې تر اوسه پورې افغان لوبډله مخکښه ده. د افغانستان د والیبال ملي ټیم په آسیایي سیالیو کې د دریو مقام په ترلاسه کولو کې له سیالیو ترسره کېدو سره سهمهاله نن بیرته هیواد ته راستون شو. د دغه سیالیو په دوام چې درې بریاوې او یو ماته ورسره وه، د لومړۍ ډلې په ترڅ کې افغانستان وتوانېده چې لومړنی آسیایي مډال ترلاسه کړي او افغانستان د دغه جدول په سر کې په دریم مقام کې راولي. دا سیالۍ د افغانستان لپاره د پام وړ بلل شوې ده. ویل کېږي چې لومړی ځل دی چې د افغانستان ملي ټیم په دې سیالیو کې پرمختګ کړی دی. اوس هم د هوا حالات. سلامونه اب وخت مو په خیر جنونو دونکو، اوس هم پام وکړئ د پلازمینې په ګډون د هېواد د یو شمېر لویو ښارونو د هوا حالاتو وړاندوینه چې بیا هم د سانتي ګرید په کچه اټکل شوې ده. نن ورځ په کابل کې بیا هم هوا لږ څه معتدله شوې وه د تېرو ورځو په پرتله. دا چې سبا ته به بیا هم همداشان وي او که نه ګورو، سبا ته به په کابل کې آسمان ځای ځای جیزي دي. تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه 15 درجې او بیا هم د نن ورځې په پرتله لږ څه هوا ګرمه شوې. اوس هم هرات ولایت، سبا ته به په هرات ولایت کې هم آسمان زای زای ریز ویده. تودوخه لوړه درجه شپږ دیرش ټیټه 40 درجه او د غټ کله مخې په هرات ولایت کې به بیا هم لکه د تیر ورځو په شان هوا ګرمه وي. ورسیږي مزار شریف ښار ته، سبا ته به په مزار شریف ښار کې هم آسمان شین ویده. تودوخه لوړه درجه 8 دیرش ټیټه 12 درجه او د غټ کله مخې په مزار شریف ښار کې د نور ولایتونو په پرتله هوا ګرمه ده. اوس هم جلال آباد ښار چې په تیرو څو ورځو کې هم هوایي ګرمه او سبا ته به بیا هم په جلال آباد کې آسمان شین ویده. تودوخه لوړه درجه 8 دیرش ټیټه 22 درجه، بیا هم په جلال آباد کې هوا ګرمه ده. قندهار ولایت کې به هم سبا ته آسمان څرنګه چې اټکل شوی شین ویده. تودوخه لوړه درجه 8 دیرش ټیټه 22 درجه او دا هم لکه د جلال آباد ښار په شان هوایي اکثرا ګرمه وي. په پای کې هم غزنی ولایت ده، سبا ته به په غزنی ولایت کې هم آسمان زای زای ریز ویده. تودوخه لوړه درجه 28 ټیټه 12 درجه او د غټ کله مخې په غزنی کې هوا ډیر کم بدلون کړی. جنون دن کو داو دی سبا ورځی دی هوا حالات روان وینه لمل چوم من نش پمو بخی ل نبیل حفیظی څخه په مننه کوم چې د افغانستان سیمه نړۍ نور مهم تازه رپورټونه او گزارشونه هم وګورئ. زموږ د ویب سټ پته په یاد ساتئ www.arianonews.af. ګران لیدونکو، له آریانا څخه د محل خبرونه په همدې ځای پای ته رسو. تر لږ ځنډ وروسته په یو بحث سره له آریانا نیوز څخه بیا هم خبري ټولګه دوام لري. ستاسو ملتیا په هیله.